مسلمان نہ رہے نا محبت کی منگتا سرا جمع دا دی ایمان علامہ دا اللہ دستا سوزم دا طول ایمان روزی کی محترم و عظیم فتنہ دا قادیانیت پر ملک کی ڈیر زمانے نے چکم دے آوا دارنگی چکم دے دا عیسیٰ زشنا دا چکم دے آغا منصوبے بین الاقوامی طور بانے دا مسلمانانو خلاف دا اسلام خلاف دا دین خلاف دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت خلاف دا چکم دے آغا شروع دی پاکستان کی 1953 کی لاہور کی یہ عظیم تحریک دا شاہ اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ پا سرپرستے کی چلے دلیو پائے کی لزر مسلمانات شہیدان شو خواہ مسئلہ وقت نو حل شوی ذکر پائے وقت کی پارلیمنٹ کی دو علماء و نمائندگی نواد دو دیر مسلمانات شہیدان شو لیکن پا مسئلہ حل کی دنا میں 1974 کی بیا مسئلہ دوبارہ چکم نے روچت شوا اور ابوہ کی صدقال جالکانو مسلمانانو گاڑی کے روانو قادیانان چکم نے لگی دل اور ابوہ کے واقع شہیدان دائن تحریک چکم نے شورو شو پاور ازبان اتفاقاً دارلوم شیرگڑ کی دستار بندی و حضرت بابا جی سے رحمت اللہ علیہ دستار بندے انعقاد کرو پا دستار بندے کی مفکر اسلام مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ ای موجود ہو دا واقع وشوا دو دار دی شیرگڑ عوام دا پارا مسلمانانو دا پارا زمن دا پارا دا فخر خبر دا چی دا قادیانیت خلاف دا تحریک آغاز پا 1974 کی دا دارلوم شیرگڑ نادا مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ پا تقریر سروش آئی باقیدہ دا دی چکم دے خلاف اعلانو کا چی منگ با دا قادیانیت خلاف پا دی ملک تحریک چکم دے چلو دا اعزاز دا دی علاقی مسلمانان تا حاصل لے آویا تحریکو چلے دا اسملینا باہر مولانا سید محمد یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ سرپرستے کی و اسملے کی دننا مفکر اسلام مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ سرپرستے کی ہو چلے اسملے کی دیار لزرزی مباحثہ وشوا مناظرہ وشوا مناظرہ کی اللہ پاک مفتی محمود رحمت اللہ علیہ ودارنگ علماء و تعالیٰ کامیابی ورکڑا قادیانان پائین کی اولی کلیشو چدا چکم دے غیر مسلم اقلیت بھی اللہ بکافرانی آٹو حدوبانے بقادیانان چکم دے نشیرات لے داڑیر چکم دے خبر ہے اولی کلو دا سن 73 پائین کی آئے کی ترمیم شو پسن 74 کی آئے چکم دے داوش پاوق کی دا ملک وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو صاحب باوق کی دا مسئلہ پیخ شوا ذوالفقار علی بھٹو سے بیچے نتاخو دوڑ طرف نکسان پکار دی چتا سوم چکم دے مناظروں کے بحثوں کے آدائی مشر مرزا ناصر محمود ہمراشی آئے وقت کی قادیانہ مشر مرزا ناصر محمود اسمبلے تراغے آغاد عاشق اللہ سے چڑیر مزیدار و مزیدار سپین بٹکے والی سپین گیرا مزیدار شکلوں چکل آخل گولی دے اسمبلے میں بران ٹول شکیان شوی گورا دا مولیان چکم مفتی محمود رحمت اللہ علیہ تے مخرو گرزویتا سو مولیان پارچا بانے دا کفر فتوی لگوائیں دا حدم را خیستہ سڑے لگا جبریل امین چراغلی مزیدار خیستہ پٹکے والے خیستہ شکل لے خیستہ گیرے دا تم تاسو کافر وائے ناوی چمونگ دے شکل دے کافر نوائی خدا دے عقیدی تا کافر وائے شکل خو مزیدار دے خو عقیدے خراب رہا یا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ آگی تداوی چہنے دی تاوستا کافران ہوئی ناوی چھ سنگا وی تاوسو مرزا غلام احمد قادیانی بانے عقیدشتا آبانی ایمان روڑی چھ نظم ایمان نشتا ندی وائی چھ مرزا غلام احمد قادیانی خوب کلی دی چھ سوکما بانی ایمان نروڑی نا کافر دے و پکا کافر دے آدھا کنجر اولادم دے دا سڈیر الفاظ لکلی مرزا غلام احمد قادیانی
نگتا سو بی ایمان نہیں نبی دیتاستم کافر وائی مرزا غلام احمد قادیانی نا اسمبلی مبران بیا پوشو جدی منگ دا کافر ہوئی منگو تا بسر کی کافر وائی رو رائی پوشو بائی وقت کی مرزا نصر محمود ہوئی چی منگ کو چرتم چاہتا کافر ندے ویلی چکنی مرزا غلام احمد قادیانی بانی ایمان نہیں آغتا من کافر ویلی نبی مفتی محمود رحمت اللہ علیہ علماء کرام داغیہ کتابون پیش کرو باقی شد کتابون چی پیش کرو بائی کہ واقعی ساری او صفحہ لکریو چی مرزا غلام احمد قادیانی بن چا ایمان نہیں نا کافر دے نبی آغا مرزا ناصر محمود چکم دیا چپ شو بیا آخر کے میں چین من خو دے عام مسلمانان تا کافر نوائیو و دے مولیان تا جدا کم مولیان پا مرزا غلام احمد قادیانی بانی دا کفر فتوہ لگئی نا آغا تا کافر وائیو مفتی محمود رحمت اللہ علیہ و تو فرمائلوی قائل اعظم محمد علی جناح دا خو پا مرزا غلام احمد قادیانی بانی دا کفر فتوہ نوہ لگولوینا نوہ لگولی وی چکل آمد شو جنازے لے سر ظفر اللہ چکم دے پا وقت کرائے قادیانیو اور دا پاکستان وزیر خارجو اور جنازے ونکر صرف چکم دے دا سرکاری پروٹوکول مطابق چکم دے دا آگے سے ملاقاتوں کا اور بیلار جنازے زکا ونکر ویدہ پا مرزا غلام احمد قادیانی بانی ایمان نو لہذا دے کافر انزے جنازہ نکم نا جنازے نلان ناخو پا آبانے دا کفر فتوہ نوہ لگلے بیاما غتا کافر وی بیا وتوی چې مرزا غلام احمد قادیانی مشر زوی چې د خپل بلار باندې ایمان نور او مسلمانو چې کله امر شو مرزا غلام احمد قادیانی په هغه باندې جنازه ونکړه وې د پما ایمان نور او د کافرو لہذا زده جنازه چې کوم نه کومه نو د خپل ځخ په خپل بلار باندې کفر فتوا نه لګولې موږ مولیان خو لګولې د واقع نه لګولې چې انا ولګنه هغه باندې ولې جنازه نه کوله بیا د مسلمانان د بچی چې وفات شي دی باغیم جنازه نکی ناغیم باغی ولی دا کفر فتوہ لگولی دا ہم دا کفر فتوہ نہ لگولی بارحال آگی سراغی چکم دے لا جواب شو بیا دا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ چکم دے فرمائل چی دا رسول اللہ علیہ وسلم نا پس بل نبی چکم تاسوی رازی مرزا غلام احمد قادیانی نا دے سوار لسو دیار لسو کالا کی بل نبی راغلوی چی ننور آگلی دادا نا پس ببل تر قیامت پو رازیوی نا نبا رازیوی پا دا کسا چکم دے جنڈا والا آنا چی دا باندے با چکم دے رازی و نور سک بنا رازی داوالے یہ دا کسا خصوصیات دی اسے چکم دے حقا پکی مجاہدی دی اور ریاضتون دی چی دا سی و خصوصیات و دا وجنا و صفات و دا وجنا دے دا نبوت مقام ترسیدلے پخپلو چکم دے اعمال و دا وجنا دے دا نبوت مقام ترسیدلے دے بل سوک نہیں رسیوی نا نہیں رسیلی و بکر صدیق سے بخپلو چکم دے اعمالو بانے اور بخپلو صفاتو بانے دے مقام تا نو رسیدی وینا نو رسیدلی حضرت عمر سے نو رسیدی نو حضرت عثمان رو نو رسیدی حضرت علی رو نو رسیدلی وینا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ چکم درمائی چکل امادا و بکر صدیق سے عمر سے عثمان سے انو مغسطا دمونگ مسلمانان غلی ناستو چکل میں حضرت علی سے انو مغسطو نشیگانو شور جو ایماد جی حضرت علی سے ہم دے مقام تا نو رسیدلی نا آغاوی چنا آغم نو رسیدلی بس شیگانو شور جو کو دے چگے جوڑے کہ جدا غٹ کافر دے دا قادیانے دے دا کافر دے فی اغیز ما سر مرستا اکڑا دے خپل مسلمانان دمرا نکو دا سونا جی شیگان اکڑا امال اخواندنا کہ امال دے حضرت حسین رہنے دے مقام تنوی ناغم نو رسی حضرت حسن ہم نو رسی دلی بانحال اغی نو رسی دلی ویمائش اغی نو رسی دلی و بکر صدیق سے فزمان دا طول مسلمانان و عقیدہ خدا نے چیدہ پیغمبران و نپس مرتبہ دا چاہ دا ابو بکر صدیق رضیت عنہ دا فرشتوں نے ہم زیادہ مرتبہ رہا دا فرشت مقارب و فرشتوں نے ہم زیادہ مرتبہ رہا ناغدہ کے مقام تن رسی دا غلام احمد قادیانی و تو رسی دا شاہ دا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ خوب و یادہ کشف واقعی چکم نے ذکر کرے دا پیزما چکم دے غلام احمد قادیانی سر خوب کی مناظرہ کا ہولا آخو لگ مخ کی تیر شو شاہ دا اللہ شاہ بخاری سے لگ رستو اماوتی چلا توی چه نزب پیغمبر امانو تحصد آگا دے آگئی چه قرآن مجید تیرانی جاتی من بعد اسمه احمد زمان پس پیغمبر راضی چه احمد نم بے
زمانو ما احمد دے نو ز پیغمبر شما ایما دستانو احمد نه بلکې ستانو غلام احمد دے وی چې نه دا غلام خو سره سه مور پلار لګولې دے دا زمانو مسلی احمد دے ایما زمانو مت اولاد او زما اصل کې الله ما عطا لفظ سر مور پلار سه لګولې ز الله امتحان را لګره ته مانی را لګره څنګه نه پیغمبر بہرحال دادا سی چکم دی عقیدہ دا ختم نبوت کہ الحمدللہ زمون دا مسلمانانو مضبوط عقیدہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چی اسڑے عالم لو مفتی دا بدین اطلاع شی چی سوک پا پیغمبر نا پس بل پیغمبر منی چی دے با مسلمانی کو کافر بھئی مگی دا تپوس یو کو بری تپوس بانیم دے کافر شولے دا عقیدہ نا دا معلومہ لہذا ضروری دا چی من دا عقیدہ خبردار شو خونن آغا فتنہ پنیر لوی چکم دے شکل کی روتی راو بین الاقوامی خلق او بین الاقوامی قوتون دائی چکم دے سپورٹ کئی آغا بین الاقوامی قوتون بانے پدے ملک پسیاست بانے ما کردار اخپل سر چائی او دائی کوشش دارے چل ختم نبوت دفاع دا آئین ختم کو ناموس رسالت دفاع دا آئین چکم دے ختم کو ناموس صحابہ دائی دفاع آئین چکم دے ختم کو باقیدہ پدے ملک کی عقیدہ شان حکومتون راوستلو دا پارا پورا کردار ادا کرو خو انشاءاللہ چی درسو پوری عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت جمعیت علماء اسلام و علماء کرام موجودی انشاءاللہ دا غیصہ زشن بنا کامی انشاءاللہ تعالی قوم رہنمائی کئی او تاسو قتل چکل منگا پدہ ملکی ملین مارچنو کے پلکونو خلق چکم دے شامل شو عارضہ قادیانیت خلاف او دارنگی چکم دے ناموس رسالت دا تحفظ دا پارا پا میدان کی چکم دے حاودر دل شرط ہم چکم دے علماء کرام یو فتنہ ہم رازی نہار فتنہ خلاف پا میدان کی ولاڑی دا علماء کرام ولاڑی علماء دیوبند ولاڑی جمعیت علماء اسلام ولاڑی عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت پا میدان کی ولاڑی دا قادیانان سازشون ناکام کئی دا یہودیان سازشون چک سازشون ناکام کئی دار دے علماء و کردار دے لہذا علماء کرام دا پہیس وقت کی چکم دے منگ دا آئی دا غن شکولی چکم دا دین دا پار دا آئی ضرورت نشتا بلکہ دا ملک دا پار ہم دا آئی ضرورت دے دا دین دا پار ہم دا علماء و ضرورت دے دا عقیدے دا تحفظ دا پارا ہم دا علماء و چکم دے آغا ضرورت دے نن یو عظیم فتنہ پدا اسرائیل پا شکل کی پا دنیا بانے چکم دے مسلط دا عرب ممالک مسلمانان دیر پریشانے سر چکم دے مخامخ کری دی فلسطین مسلمانان پا غزہ کی نن پزرگونو مسلمانان پائے کی شہیدان شو پزرگونو معشومان یتیمانان شو پزرگونو زانانا کنڈ شوی پورو نینشتا براداسی چکم دے اسمان لانے چکم دے اپراتیوی دارا کی چکم دے حقیبانے پا مخبم بارے کی گی طول مسلمانان امت دائے حکمرانان خاموش دی او دارا کی داغی سر چکم دے مرست باقیدہ دا امریکی او دارا کی دا برطانی او دا طول یورپ ملکرو الکفر ملت واحدت کفر بیٹول پیوتر من روانی دائی مرست و سرد آزمود مسلمانان سرد چا مرست نشتا حکومتون لپکار دی چی باقیدہ حقی سراب مرستو کی مسلمانان دی مظلومان دی دلگی زمانے نہیں بلکہ رڑین زمانے نا چکنے مظلومان دی بیت المقدس چی زمون قبل اول دے ہاں آئی پا قبضہ کی دے زمون عقیدہ بانیم دا کڑے زمون چکن دے ہاں مسلمانان و خلاف سازشنا منصوبے دا آئی چکن دے ظلمنا جارحیت بربریت چکم دے آخپل کئی کمک نشو کولی کم از کم دا سے کولی شو چی دا اسرائیلو او دا قادیانانو دا ہائی چکم دے دا مصنوعاتو نا بائیکارٹو کم چرائی مصنوعات دی لگا پیپسی دے کوکا کولا دے دارنگی چکم دے کیفسی دے دارنگی دا قادیانانو چکم دے شیزان وغیر دا ٹول سیزونا تاوستا لسٹ معلوم دے و دا معلوم دے دغی سیزون نا کم از کم سڑے بائیکارٹو کی نو کم از کم نو نخبشی چی منگا بند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیاد اسلام اور دین سر دخل محبت سے اظہار کو چکم دے آو باقیدہ دا فلسطین دا حماس سربرا دا جمعیت علماء اسلام پا عظیم اجتماع کی باہرہ سعید غزین خطاب کو نہائی دا پاکستان مسلمانان تا اپیل کرے چتا اس منصر چکم دے تعاونوں کے امدادون را سروں کے خبدا سے انداز کی امدادون دا سے خلق
الله ورکول پکاري چې صحیح انداز کې هلته ورسیږي او هغه مسلمانان له چې کوم دی هغه پکار چې کوم دی هغه راشي دا به زمونږ یو اسلامي چې کوم دی هغه فرض وي او ټول مسلمانان دا ورونه دی چې یو ځای کې چا باندې تکلیف وي نو دی به چې کوم دی د بل ځای مسلمان به د هغې دپاره چې کوم دی خپل وسع هغه پورې څومره څه کولی شي که کم از کم دعاګانې خو کولی شي الله پاک د سړی راپاسي تهجدو کې دعا وکړي فرض مانځه نه پس دعا وکړي ختمونه وله وکړي نفلونه وله وکړي چې الله پاک د هغې دا بده ورځ الله په ښه ورځ باندې بدله کړي او فلسطین مسلمانانو ته الله فتح نصیب کړي